یو بل یو سیز دی لیپ سال ورته وایي لیپ ایئر ٹھیک ده لیپ کا سال هغه دې ته وایي د پوره تفصیل کوي دا نور چې د ځمکه چې د نور نه غیر چاپیره چکر پوره کوي نو دا په څو ورځو کې 365 ورځې او 6 ګنټې به نه پاسه بیا لږ کم باغې کې وی براتم دا وګي مخې ته پوره سکندونو باس پي پکې خو 6 ګنټې به نه پاسه نو نن دا 2021 نو 365 ورځې چې وشوې کال بدل شو او 6 ګنټې په نورې سیوا راغلي په 2022 کې 6 ګنټې هغه سیوا راغلي وي 6 ګنټې نورې سیوا راغلي نو 12 ګنټې په سیوا شوې دا 12 ګنټې د سیټ کیدي 2023 کې بیا په 6 ګنټې سیوا راغلي نو 12 او 6 18 په 2024 کې بس بیا 6 ګنټې سیوا نو اوس په فروری کې یو تاریخ سیوا کی پوښي دا لګ لګ کمې چې هغه لګ لګ کمې نه زیاتې چې کوم راتلو هغه جمع کېدو نو څلور کاله بعد دا غي زیاتی نه روغ ورځ جوړه شو چې جوړه شو نو په فروری کې هغه یو تاریخ یو ورځ په کې سیوا کړه هغه زیاتې ووت دا مو سي 23 घंटे हाँ कुछ इसमें ज़्यादा तो चीज़ा की बड़ी पता नहीं रिश्ते होता ना बता दी 24 घंटों के दस टूल की फर्क के 10 बिया टूल 365 सारी सारी और ली कोई लिस्ट अंग्रेज़ी के चिल्ला हाँ दा कहते पदी काल बांधी यो ورځ चलामू यो ورځ به ټوبو सलीस घंटों से का फर्क राजी करना दा पूरा सलीस घंटे के دا پدې کې اوسه د تفصیل وایو 100 سال بعد چې دیګا نا 100 سال بعد کم کال جو 4 باندې पूरा तकसीमीगी जो साल 4 पर पूरा तकसीम हो सकता है लीप का साल है और जो साल 4 पर भी तकसीम हो सकता है और 100 पर भी तकसीम हो सकता है मसलन 1900 वो लीप का साल नहीं लेकिन जितना भी यो ورځ سیوا کړه نو غزياتې چې تاسو رقم راغلی او خودي ختم کوګا نا خود تام لگ زیاتې هو پتا له پکار نو چې تا روغ ورځ سیوا کړې وي روغ تاریخ ته سیوا کړې وي چې تاریخ نه دل کم سیوا کړې وي پوښې نو چې تا په لګ ډیر سیوا کو بیا د بل هغه 4 سال چې راغله پاږي کې دی بیا بل فروری دی دا کړه د 29 کړه کنه نو بیا دې په یو تاریخ سیوا کو پکار د چې پوره 24 غنټه تا نه سیوا کړې مونږ پوره 24 غنټه سیوا کو پکار د 24 غنټه نه سیوا کړې لکه کم بیا بل 4 سال کې بیا بل 4 سال کې نو چې 100 سال تیر شي کنه هغه لګ لګ کمې چې ده ٹھیک ده هغه په سلور کال کې چې تاسو رقم 24 غنټه جوړی شوې دي نو هغه لګ لګ کمې د هغه زیاتې چې ده هغه ډکی نو چې کم کال په 100 تقسیمي هغه لیپ سال نه په 4 تقسیمي نو په کار د لیپ سال نه خو نه ده ٹھیک نه ځکه په 100 تقسیمي نو تاج دا هر 4 سال کې چې تا یو تاریخ سیوا کاو نو په کار تعالی 24 غنټه سیوا کول نو په کار تعالی لک سیوا کول لکه 24 ته په 100 باندې تقسیم کا پوښې به یو دوه خبرې شوې پکې چې په 4 باندې تقسیمیږي نو هغه به د لیپ سال وي ٹھیک شو او چې کم کال هغه په 4 باندې تقسیمیږي او په 100 تقسیمیږي بیا به لیپ سال وي اور 100 पर भी तकसीम हो सकता है मसलन 1900 वो लीप का साल नहीं खुश होला और जो साल 4 पर तकसीम हो सकता है 100 पर भी तकसीम हो सकता है और 400 पर भी तकसीम हो सकता है मसलन 2000 वो भी लीप का साल है दब कि उस बला खबर लगा सलूर काल बाद चित यो तारीख से वाक़े ताल पकार नू जी 24 घंटे जे सेवा के ताल 24 घंटे पकार नवी
لږ کمې خو لږ کم چې سیوا کې نه به تر ټولو ګړو نظام به تباه برباد کړي بیا که نه د ګړو نظام هم نه بربادو ای به خیر د لږ زیاتې رانه پکې وشو خو دا لږ زیاتې نو په 100 کالو کې دا هغه دوره ته ورورسي چې د یو 24 غنټو برابر شي نو هغه 100 کاله بعد چې کوم یعنی 1900 راغی 1800 هر یو صدۍ جي نو هغه صدۍ والا کال بیا لیپ سال نه مناوو هغې ته لیپ سال نه وایو ځکه چې هغه لږ زیاتې زموږ نه راغلی نو لږ زیاتې د 24 غنټو فرق هغې وویستلو که نه ټیک ده خو که بیا داسې کال راغی چې په 100 باندې هم تقسیمېدو خو په 400 باندې هم څه کېدو تقسیمېدو هغه به بیا لیپ سال وي پوه شوې ځکه هغه زموږ نه چې لږ زیاتې راغلی او 100 کاله بعد د هغې نه روغه ورځ جوړه شوه ټیک ده نو د هغې نه 100 کاله بعد روغه ورځ نه جوړېده لږه کمه ترې نه جوړېده نو چې 400 کاله پرې تېر شول که نه نو هغه لږ کم چې و په 400 کاله کې هغه لږ کم بیا 24 غنټو ته ورسېد یعنې په 400 سال کې هغه لږ کمې چې رانه پاتې شوی هغه بیا 24 غنټو ته ورسېد نو چې په 400 هم تقسیمېږي نو اب بیا لیپ سال وي 400 کاله بعد په هغې کې پروری او پکې 29 وي اوس ګوره راشه هر کال به پروری د 28 وي خو که کم کال په 4 تقسیمېدو نو هغه به پروری د 28 نه وي بلکې د 29 وي وشوله بل که یو کال په 4 هم تقسیمېدو په 100 هم تقسیمېدو نو بیا به هم د 29 نه وي هغه د 28 وي وشو دریم که یو کال په 4 هم تقسیمېدو په 100 هم تقسیمېدو نو د 29 خو نه ده پکار که نه او په 400 هم تقسیمېدو اوس به بیا وي اوس به بیا لیپ سال وي پوهېږې پې لیپ के साल फरवरी 29 दिन का और गैर लीप के साल 28 दिन का होता है हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद लुधियानवी रहमहुल्लाह की एक इबारत मंदरजा अहसनुल फतावा जिल्द 2 सफ़ा 369 पर लीप की तशरीह की गई है 4 पर तकसीम होने वाला साल लीप है लेकिन जो सदी 4 पर बराबर तकसीम न हो इसका आखिरी साल लीप का न होगा अगरचे वो साल 4 पर तकसीम हो जाता हो ताहम 36वें सदी 4 पर तकसीम होने के बावजूद सन 3600 लीप का नहीं मिसाल 20वें सदी का आखिरी साल 2000 है चूँकि 20 4 पर तकसीम हो जाता है लिहाजा 2000 लीप का साल है जबकि 19वीं सदी का आखिरी साल 1900 है चूँकि 1900 4 पर पूरा तकसीम नहीं हुआ इसलिए 1900 लीप का साल नहीं 36 4 पर तकसीम हो जाता है लेकिन इसके बावजूद सन 3600 लीप का साल नहीं होगा फफहम रशीद अहमद लुधियानवी साहब چې کوم تعبیر دې نه کړی دی دغه مخکې سیز تعبیر یې کړی دی او هغه د 1900 3600 20 او دې ته یې کتلي دي صرف خو اسانه قاعده یې دقه د بره چې کوم ذکر کړه که په 4 تقسیمېدو لیپ سال که په 4 او په 100 دواړو تقسیمېدو بیا نه دی که په 4 او په 100 په 400 دواړو تقسیمېدو بیا دی او د دې نه علاوه چې نور دي هغه هم نه دي وشوله 3600 लीप का साल नहीं दे په 4 تقسیمېږي او په 100 تقسیمېږي که نه چې په 100 تقسیم بیا خو نه وي که نه چې په 4 تقسیمېږي نو بیا لیپ سالي خو که په 100 ورسره تقسیمېږي بیا نه وي که په 400 تقسیمېږي یا لو بیا کوي ټیک ده ښه په دې خبره باندې پوه شوئ دا نور دی که نه ټیک ده دا زمونږ مشرق دی دا مغرب دی دا شمال دی دا جنوب دی ټیک ده نو دی د مغرب نه ځي دا ځمکه چې نه دا د مشرق نه ځي د مغرب نه ځي مشرق طرف ته دشي ځي
لکه دا مشرق دی که نه دا مغرب دی د دې شي راځي هغې طرف ته مغرب دی مغرب ته یې مشرق دی څنګه ځمکه دی که نه ځمکه د مغرب نه مشرق طرف ته راځي او نور چې دا مشرق دی که نه نو ښه ټیک شو زه خطا شو دغې طرفه چې ودرېږي دغه مشرق دی که نه دا د مشرق نه هغه د ځمکه د مشرق د مغرب نه مشرق طرف ته ځي او دا نور د هغې په الټه باندې نور چې دی د مشرق نه مغرب طرف ته په ظاهره مونږ ته داسې ښکاري نور هغه نه ځي د ځمکه دې نه ګیر چاپېره هغه ځان له خپل یو جدا حرکت دی په خپله کهکشاږي ګیلکسي ورته وایي خو په دې سولر سیسټم کې دننه دی هغه ساکن فرض دی حقیقتا ساکن نه دی خو په سولر سیسټم کې دی ساکن ځکه دی مرکز دی د هغې نظام شمسي ټول دی به ځي او دا ځمکه چې وي نو دا د مغرب نه مشرق طرف ته روان دی ټیک ده چې دا د مغرب نه مشرق طرف ته ځي نو موږ ته نور ښکاري چې دی د مشرق نه مغرب طرف ته لکه ته چې په ګاډي کې ناستې نو ته په دې خوا روان یې خو تا ته هغه ونې بوټي هر څه ښکاري چې په دې خوا روان دي داسې نه استاد صاحب پوه شوې پې که نه هغه به ځای دی خو موږ داسې ځو نو چې موږ داسې ځو نو موږ ته انور ښکاري چې دی روان دی ټیک شو لکه د ګاډي هغه مثال چې مې درکړو چې په ګاډي کې ته په یو طرف ځې هغه نور څیزونو ته چې ته په غور داسې ګورې تا ته به داسې ښکاري چې دا به دې طرف ته روان دی که په ریل کې بیا لاړ شو کور ته پته ورته ولګي ښه بل پرون مونږ یو دغه ویلی و که نه عرض البلد او یو طول البلد ټیک ده دې طول البلد ته په انګریزي کې ورته لانګیچیوډ وایي دې ته خط نصف النهار هم وایي خط نصف النهار ټیک ده او یو د دې خط معلومول دي او یو د دې علاقې د خط نصف النهار دا د خط ګرینیج نه په 16 ډیګرۍ باندې مشرق طرف ته واقع دی که مغرب طرف ته واقع دی نو هغه ډیګري او درجه معلومول دي ټیک ده د هغې درجې معلومولو دپاره خپل طریقه کار دی او د خط معلومولو دپاره خپل طریقه کار دی دا خط چې بیا معلومیږي نو دا د شپې د قطبي ستوري نه پولرایز ورته وایي دا د هغې نه معلومیږي چې ته بلکل هغې ته پیکس نیغ ودرېږي که نه یا داسې څه آلې په ذریعې سره څه پیپ ډنډا په څه شیز سره هغه ورته بلکل مخامخ کړي نو چې د هغې په ځمکه کومه کرښه راکاږي دا به ستا خط نصف النهار یا خط طول البلد وي ټیک ده او دویم دا معلومیږي په دایره هندیې سره په دایره هندیې سره دایره هندیه یو دایره ده په دې کې ډېر شی فواید دي پکې یو دا چې په دې نه موږ ته دا خط نصف النهار هم معلوم شي بل د دې نه موږ ته وقت نصف النهار هم معلومیږي چې نور بلکل سر له راشي هغه اخري داسې نه چې سر له دې راشي اخري بلندۍ له راشي چې د هغې نه بعد بیا په کته کېږي د سهار نه به خدای د کتې نه به بره ځي چې اخري ځای له ورشي چې د هغې نه بیا په کته کېږي نو هغه پیکس وقت نصف النهار ورته موږ وایو اکثر تاسو په نقشو کې به لیدلي وقت زوال نو زوال دا د مکروه ټیم نه وي زوال چې وشو ماسپښین شروع شو مکروه ټیم چې دی هغه وقت نصف النهار دی پوه شوې زوال خو چې زایله شو نو ورګنه د پیک نه واوړېده د هغې منځ له چې راغلی او د هغې نه واوړېد زوال اوس خو ماسپښین ټیم دی ټیک ده نو یوی لیکلی هغه وقت دغه ظهر او یوی لیکلی وقت زوال دا وقت ظهر دغه وقت زوال دی دا کوم د چې د زوال لیکلی دا وقت نصف النهار دی وقت نصف النهار نو په دې دایرې هندیې باندې به یو وقت نصف النهار معلوم ټیک شو نه بل په دې باندې به سایه اصلي معلوم پی الزوال چې ورته وایي ټیک ده نو هغه چې کم خط نصف النهار مو معلوم کو یا دا خط طول البلد چې معلوم کو چې په دغې خط باندې سوری د نور راغی نو بس دقه سایه اصلي ده پوه شوې پې د دې علاقې چې تا راوباسو
خط نصف النهار دلته بالفرض مونږ روباسو چې دا خط نصف النهار دی نو د قیامت د ورځې پورې چې دې له سورې راتلو دلته به نصف النهار غرمه مکروه ټیم وي پوه شوې پې اوس په ګرمۍ کې به دې شي که نه په ګرمۍ کې به د انور به دې ځي نو دلته که تاسو شی ځوړن کړی دی نو په دې خط باندې به سورې هغه دغه یي د کم وي ځکه چې خبر راغلی دی په یخنۍ کې بیا د انور هغه ګوټ کې داسې راوخېږي په ګوټ کې پرېوځي که نه نو هلته به سیوا وي بیا سوری به سیوا وي نو سوری به کله کم وي کله به سیوا وي روزانه به یا کمیږي یا به سیوا کېږي ټیک خو وي به په دې یو لاین باندې وي به څه وي په دقې په دې خط نصف النهار یا چې ورته وایي خط طول البلد صحیح شو نار کوچی قطب شمالی چې نار شمال کې کنه او یو جنوبي دا چې کله دا بال د سیران دای باندې پرون مونږ دا کړه پرون ویلې ورته دا جوړ کړی و ما شانته دي چې څنګه یې نو شانته جوړ کړی دی بیا دې شپږ میاشتې لپاره ورټکی بالکل هغه شپږ میاشتې په دې نار طرف ته شپږ میاشتې ورځي او د بل طرف ته ساوث طرف ته شپږ میاشتې شپې بیا چې کله بالکل 23.45 ډیګري صرف فرق وي دغه پورې فرق وکړي راځي بیا وروسته د سپوږمۍ په حالاتو کې سپوږمۍ هم دسي او سپوږمۍ کې صرف 6 ډیګري فرق وي او په دې ځمکه کې 23.45 ډیګري فرق وي نو د هغې نتیجه دا راوځي چې موسمونه هم بدلېږي دا فرق به کې نه وي بیا موسمونه هم نه بدلېدل بیا به په ټوله دنیا یو شانتې او لکه دا ښکته بره شي که نه هغې ته محوري حرکت وي د هغې وجې ورځ شپه بدلېږي د دې د وجې نه موسمونه چې دا دیشي چې ده که نه که دیشي مثال دیشي دقه رنګې وی نو بیا چې په کومه علاقه کم موسم دی ټول عمر به بیا خو دا دیشي کږه ده نو چې کږه ده نو د انور کله دې ځای ته مخامخ شي بیا 21 مارچ له دلته راشي نو بیا 21 جون له دلته راشي 21 جون نو چې درې میاشتې بې نورې تېرې شي 21 ستمبر نه بیا دلته راشي نو د 21 ستمبر نه بیا دسمبر له دلته راشي تیل دغه ګریویټي سیسټم دی ته وایي دنه پکې یو دا خو بیا جغرافي هغه تفصیلي بحث دی که نه دنه په دې کې داسې یو ګول بال دی دومره زیات ګرم دی که نه چې د هغې سره خواته وسپنه ده اینی ټایم هغه ویلي پرته خو مونږ یو کار کوو که نه مونږ په دې کې دوره اخوا نه ځو ځکه دا خو جغرافیې دغه دی که نه نو بیا دغه جغرافیایي دغه هغه تحقیقات د دې کې دننه ډېر شی کورونه دي دننه هغه بالکل سنټر یو بال دی داسې پولادي چې د هغې سره خواته ټوله وسپنه او هغه اینی ټایم هغه ویلي پرته وي 6000 سینټیګریډ ګرمایشي په هغې کې او بیا دې خوا د مونږ د خاورې دا کوم حصه چې ده که نه
او د دې بیا خاص خپل مقدار چې 2 کیلومتره پورې دومره پورې دومره دغه هغه جغرافیایي والا بحث دی بیا موږ خو په دې کې ریاضي هم ټچ کوو جغرافیه هم ټچ کوو خو محدود دوره چې زموږ یو درې مسایل دي چې موږ نه حل کړي نو دوره جغرافیه ته نه ځي بیا د هفتې شی نه دی بیا هفته کې نه ختمېږي دې ځای پورې پوه شوئ ټیم لګ دی چې موږ د مانځه نه بعد به دا دایره هندیه جوړه کړو بیا ښه ټیک ده دایره هندیه کې به موږ 2 قسمه کار وکړو یو دا چې دلته به فرضي د ځان سره جوړو دلته به ځان له نور پرس کوو مشرق هغه شرق غرب به د نور په خپله کوو او یو به بار سحر نه به بیا هغه دایره جوړو سهار چې نور راوخیږي بیا چې وروستو مازدیګر ته شي نو پای کې به خپلې په وخت خپلې نښې کوو نو د هغې نه به خط طول البلد چې خط نصف النهار ورته وي به دیم معلوم وو د ماسپښین وخت به دیم معلوم وو د مازدیګر وخت به دیم معلوم وو ټیک ده او طرفونه به دیم معلوم وو شمال جنوب مشرق مغرب اته نه معلومېږي بیا وروستو به یې فرضي د ځان سره معلوم کړو ټیک ده د موبایل د لیټ نه به ورته نور جوړ کړو او سبا به بیا پاکې ټیک ده او بیا پسې وروسته اسمان ته خېږو نن به کور ته نه ځې اسمان ته خېږي